بعضی خلک چې میاشت یو کم دیر شي و یوه مخواړه دا پزول خبره ده. پزان به د ګناه اقرار نه کوي چې و یو می خوړه کمبخت ده، دا خو دې د ګناه اقرار پزان وکړ. ولې د روژه خوړل خو ډېر لوی جرم دی او ډېره زیاته ګناه ده، نو ولې دا خبره کوي چې یوه مخواړه؟ او څوک وي مولیانو راباندې یوه مخواړه؟ هلکه مولیان خو خلکو ته وایي ونیسئ روژه ونیسئ، مولیان در باندې ولې خوري؟ دا میاشت به دله مولا ګوري که ته به یې ګورې. خو که تا میاشت ولیده، مولیان خو غریبانان چشمې اچوي، هغوی میاشت ته کوم ځای ګورې؟ او ماښام جومات کې ناست دي ستا په انتظار وي چې څوک به میاشت وویني او راشي او ما لګوي راکړي. هم عام مولا د اعلان هم نشي کولی. دا د شریعت خبره درته کوم. نو دا شپې ورځې نه دي، هغه میاشت ده، کله یو کم دیرش کله دیرش. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې مدینه منورې ته لاړ، رمضان فرض شوی دی، نو په مدینه کې نهه کال د رمضان روژې نیولې دي. نهه کاله، په نهو کالو کې دوه کاله دیر شوي، اووه کاله یو کم دیر شوي. دوه کاله دیر شوي، اووه کاله یو کم دیر. زمونږ عالمان وایي وی دې نه معلومیږي چې دا یو کم دیر غالبی دی. نو اکثر یو کم دیر شي کله د دیر شوم شي. نو چې که یو کم دیر شوه، او میاشت نبی علیه السلام فرمای چې تاسو کله میاشت ووینئ نو روژه کړئ، صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته. او چې کله د اختر میاشت ووینه نو روژه کړئ، اختر کې بس که په یو کم شوه او که په دیر شو شو. یاره آتیش پکې نه راځي. که په آتیش تو باندې چا میاشت ولیده او دنیا ولیده، نو پته ولګېده چې په لومبي سر کې میو خوړلې ده، ځکه د آتیشو میاشته نه. بیا به د هغې روژې قضا کړې. نو دا خبرې چولټ غلطې دي. ښا تاسو چې زما دا کم مقتدیان یې یا زما دا بیان څورم څوکم اوري او یې څوک ګوري په دې میډیا، نو ټولو ته دا زما خبره ده چې دا به قطعا نه وایي چې یوه مخوړه. دا د ګناه خبرې دي، د ګناه خبره به نه کوې، نه به دا وایې چې مولیانو راباندې یوه خوړه. مولیان چا به چا لپاره خپله خیرت نه شي خرابولې چې وی منی سه مکوجه کې او د لکونو خلکو بوج په خپل سر راواچئ. دا آسان کار دی. زه مې روژه مې وخوړه، بشیر جان باندې چې زه روژه وخورم دی به خیرت کې په شا وړم. دی وړی شم زه؟ دی به وي په ما دې یوه روژه خوړلې ده، اوس به بیره دی په دې جنت ته وړې. زه لیوانی یم چې د ده بوج په سر روانم. دی به د چا پلار جنت ته خو ټرک کې هم نه راځي، نو زه به سنګ په شا وړم. نو دا د ګناه خبرې دي. انشاءالله دا خبرې به زده کوو. ښه، نه به دا وایه چې یو مخوړه به چې میاشت اعلان وشو روژه، اعلان وشو کوژه. او نه به دا وایه مولیانو ته به نسبت نه کوي چې مولا مولا لکه تا ګوي ورکړه خو اعلان به وکړي، که دې ونه کړه اعلان به نه کړي. بهر کیفه، نو د رمضان روژې د شمیر نه دي چې د شمیر وي، دونه دي میاشته، کله دیرش او کله یو کم دیر. دا دویم دلیل شو.